سبارك تركاري بخيجي راچون دتا مول هو گیا مارو تهرا انا بچي تركاري پخوما تلاش لو گيو کا ها هيس خوشالي خوشالي مزركني مشکل آسان کی اس وزا خدای خبر چې د کم کم زینه برازی او د غشینه باندې وری نو کری راک او نو کری راو کراکا زاده نو کریانی دومره زانی چې تاره درکم
زخمونه زخمونه بس جوړ شي د بلتن پچړو غوسیم که غوسیم مړ بشم زخمونه زخمونه بس جوړ شي د بلتن پچړو غوسیم که غوسیم مړ بشم سبا دور کی بچولا موٹر سائیکل اغستل مرگ پا بیا اغستل دی تا سولی نا پوئے گئی یہ ٹولی دنیا کھولو ماشو مالونا موٹر سائیکل نا دیا گشتے چی غسلا دا موٹر سائیکل نا مرگ مرگ پوشو تا سو مور از ویچ یہی کہنا اکر نا دیل لیری ہے یا خو تا سو زمان پا خبر پوئے گئی نا یا پی زان پیو لگواری پا ہر سا خب پوئے گو استاد دې فلسفو په خبرو نه کویږي ته د موټر سایکل د فرمایش ته کندانه کیسه جوړه کړه یا الله یا الله چې مور زوی ته پوهه ورکړي دا څه په مصیبت مې سر دی یار الله را لکه یم راکړی دا او پتا مې نه پوهیږي په پیسو دې سلنه کیږي نو اسې باندې ولا سې تونه علامه کوا پوه شو کنه دا بل دا خدایا پاکا دوانو کو ملے زخمونه زخمونه بس جوړ شي د بلتن پچړو غوسیم که غوسیم مړ بشم السلام علیکم جی وعلیکم السلام مزدوری با ملوشی مزدوری آتا ولی جی زم مزدوری نشم کولی سا ایلاکا اتو کارتون با گنا ندن نگی یرو را تا خو مزدور کم و سرکاری افسر زیاد کاری زا هم در باندی دوکشم مالک پیڑی ای والی یرو را ستا خبر ٹھیک تا
چې تعلیم یافته یم خو زمونږ په ملک کې د رشوت نه بغیر مزدوري چرته ملاویږي. بس خپلې مجبورۍ راته مزدورۍ لار وښوده. وروره، مونږ سره مزدوران پوره دي، خو ته ځان نه مزدور جوړ کړه. سهار چېرته په پول کښېنه، ښه ډېره مزدوري به ورته میلاو شي. علاقه بس ټوټي کې ښه ایا نه بچی ما سره پیسې نشته چې پلار دې راشي تا خو به درکړي مول نه نه مو مال بوشته پیسې اخې ایا نه بچی ما سره پیسې کم دي چې تاله درکم نه نه مال به پیسې اخې ایا نه بچی مونږ رزق له هېرانه او ته پیسې غواړي کو بیا دې پیسې وغوښتې کنه ته داچې به بدن پرې کم نه نه مول مال به پیسې اخې ایا نه ته ولي په خبره نه سنجی اللہ تعالی شکر دے خامن دے تو یہ سوال کان دی چہ ټول علاقہ ته تنگ را او کوم ته سکل من مستی کوي مولا تاو سکا وای وین سای دومره وو وای دومره چې دا مستی ته وبا سای سرجی مونږ یو نی سو خو نه مشران باډر باندې بیا دی زبا سبا په خپل ځم زبر دې دا نسم زګورم چې دې ما نه سوخ لاسې کله پشان بل تنن هم داویل چې ما تنن نو کری ملاو نشوا تا خو روټې نی خوړلې تاسو مور روزي روټې خوړلې دا وخت دي گاونیان ترکار را لګلې منو هغه یا نو پر خو ما نه خفو دې شو آیا ستاله پس خفو شکیلا لس روپې وخت او ډیر زه دې کوم اوس ما یو سپیړو نه خفه شو وکم اکلی ته نصیب سپیړو لږ وهلی چې تام پسې وهلو شکیلا چې ما سره پیسې نه وي نو ما څه کړې د چمن ګلا ته د ګلستان په ځای په ریګستان کې ټوکېدلې د خوشحالو باران نه ډېر لري
خزان سر نوري نا هغه توسي ضرورت نشتا زکه چی زو د ټاټکی مزدور ایل اعظم پتہ نشته شکیلا چې زموږ نصیب دا سخت دی وا کلا سانګي بس د نصیب پکړو به صبر کو الله به هر څه ټک کی زز ورزم د الله په امان موٹر خبر نہ جنگ ته د تو اجازه نه غواړي موټر سایکل دی کنه خو واخل ولا خزی ابا جانی موټر سایکل لا لاغلی او کنه صحیح درو دا و د مور یو وخت نه نو وا بل د موټر سایکل شو ابا جانی زنده باد بابا جانی زنده باد زنده باد تا ته وځي نه اوس کله دې بلمو سایکل امره اره خو دې پر سر خورې تندې او سم کا بسته کنا پولیس ته زما پتن دې ټیک ټاک تنګې مې خدارا ته وې چې په ناشته کې بس خوري تر اوسه پورې کوم نظر خو ته سرورې کنا وګوره دا خبره چې خو سوستانه زګ زما چې ناشته ده لورما ای پولیس سایکل نشو جاز تیرا نه جوړ کو یار نن خود مزدور اڑو پتہ نہیں لگی لا بہر کے یار سوکھنا سوکھنا براش اللہ دیو کنو جمنگ درے کسان یو ہے کرونا زما خود بہ کسان پکار دی ملگری خپکے گما کتی کشا بس ٹھیک دانو چکیلا چی ماسر پیسی نے بھی ماسر کڑے
یا لکا کامرانا دومره غټه خانی مودا او تنن بیا هم د نور کله پشانتی بغیر موټر سیکل را رواني مړه خانی دې دغه نه ده د پلارې ده بچی خان دې خان دې سبب ان شاء الله خپل موټر سیکل را ځا مړه دا خو تار ورځ وي وینا وینا په خوبونه دې دوه پابندې خو نشته سبا چې که خیرې موټر سیکل راولم پته به ورته ولګي چې خوب څه وي او حقیقت څه وي سبا به دې هم پته ولګي مړه اوس راځه مونږ سره یو کس پسې کښېنه چکر درکړو ولی جی زه ما ته دوه بده کازی خوشاله وری نی خدا شکر با سما چې د زوی په خوشاله کې مې ته خوشاله وته وای زورا ورا ولې باندې مې خوشاله زما خو اکی یو زوی دی یوازې ستا زوی خو نه دی زما زوی دی چې دې خوشاله یې کنه زو خوشاله بابا جی زویم کنه په موټرسایکل یو چکر وم زسه ته خیره خپل موټر سایکل لري بچي او بابا نه پکې سره ته پوسونه کوي واځه کوي بابا نه پکې سره ته پوسونه کوي تا ته مو چکر له وزې لګیا کنه په موټر سایکل اسې سپګونه بده به مو اخا چې نه ځان له کارو ګوري او نه ما له کارو ګوري یا خانا تا چې په هر خبره کې نه را دنګري کنه نو سر وټه نه هضمیږي زما ځې سم ماشوم نه دی دغه موټر سایکل چل ورزي زانه کار کتل دی مری وای سړی ته سلی ونه خو نیما پتا خو اسی سم خبرې پتی لګي نو بابا جانی زه چکر لاله شم او کو استاد دو شور زده تم تماشو کم زه زما د جنگ شوق دشتا خط دا شوق ته مور دی زه تا خپل چکر وځه تا ته خو اسی زما خبرې جنگ جنگ ښکاري زهر قربان چې زما زوی مې په موټر سایکل څومره ښکلی ښکاري صرف تا ته خپل زوی ښکلی ښکاري دا نور خوسې شپ شپ دی بېمه یا خانه هر چا ته خپل بچي ښکلی او ښایسته ښکاري پوه شوې پورې راته مزدوري میلاو نشوه یو گاڑی والا راغو او دا روټۍ را لراکه
ما وی تاسو مور او زیبر روټی نه خړلی اندا والا سبا اوس خړای او سبا ما سوتانه خړای ولی تبه نه خړی سو نه نه ما به هر خړلې دا شکیلا ستاده اوچی شونډه حل نه چې تاسو نه دی خړلې پلس ویو استاد وکي تا ګورم کنا پله لوګا رانه هیرشی بابا جم نن مکی کاټرو خنو بیا بچي اگي پار کيلي روري بابا تا دوا کوي چې مزدوري ولګي کنه نو تارا چرګا نه چې هر څه بدل روړي ښه وده کته زما کمال بچي نن بم پته لګي تمام موټر سایکل از مرې دے از مرې زازا زما موټر سایکل اند چا نه کم نه دی بس ٹھیک ده کنه بیا تیار کای ځان رستا خیر خدای کنه خیر چرته دی هغه کامران تر اوسه پورې کور ته نه دی راغلی ما سره خو سم فکر دی رضیه ګوره بله لاس دې را باندې زوی له غم واغستو نو اوس یې څه له غم کې یسوریا ته به ورپسې ورغلی وې کنه لږ معلومات وکړه چې کامران چرته دی زه ورپسې چرته اوسو ګرځم موټر سایکل دی ورسره س ناس خو بنې چې د بغر زیرا ګرځ یاره خو نو د کامران پلار تا ته خو چې زه خبر وکم نو مالې الټه جواب راکې نه پوهېږم چې خزي زما خبرې ولې پتا پدې لګي ما د ته وېچې د موټر سایکل وته نه لم تا چرته زما منله وې نو ما سکړې وې الګ چې خفه کې دونو خب لګ انتظار وته کوم کړه کب را نغلو نو بیا زبر بس چرته
سیدی لگا جی که پیسی مراکڑ نو کورتا وپی لگا سودای اوسن تا چیزا طول مزدوران وی نگا نا در افتواره پیسی واری تا دی افتا پورا شوا استا خونه لومنه رزدا و پیسی رکا پا کور که را کرد خوراک سنشتا نیکا دانه نه دیاری مراکا نو خطیک تا نه پیسی دی واقلا و سوا کار لورا نشی زکر چه ماده نیر مزدوران ندی پاکار زخمونه بس جوړ شي د بیلتن پچړو غسیم که غسیم مړ بشم خان دا د کلی دا خان زوی دی او دا نور لو باران چې کم دی ملګری دی سرجی خان په خپل ډیر خسړې دی دا خان نیاز بن زوی دی لیک یو واد دی او دې په نازه ساتل دی زه خیر نور هم ورته سو نه ویل سبا په ګوتو راغلن بیا به زم فخشم را دې چې زو بین درو رسیدو او راغلو خو چې دراتو سره ورته شروع ورې شي یره یو خطک سلام علیکم و علیکم السلام و علیکم السلام زده ته پوس کول شم چې ټول چرته وی بابا تو لرس کو نا او بس دو دری گھنٹے بار دو دری گھنٹے کمران دا دو دری گھنٹے دا تک دشتا جستا سٹڈی دا سمرا سان ور کئی او بابا جانی پکالج کے سٹڈی پور کے سٹڈی بابا لکھو میری ریفریشمنٹ دا پریک دے کنا تخبل مستقبل سو چکا یا دے ریفریشمنٹ سوچ کا یہ سڑیا درا تو سر دے الگ پا دے الگ کوڑ او بہ سورہ دی وسر شروع کر لے کوئی آرام دے پلی دا کرا دی خورا شو جوی کوئی کو پا زار سٹڑیا جس راہ لے دے تخلے جا دا الگ ستا دا لا سورانی کی لگیا دے کامران یو خبر نہ ہو ہر قسم پوتائی دے بنم سٹڈی کی دے پوتائی نہ بنم نہ بنم بس فکر
او زه به دله د ډوډۍ سلام وکړم. روجی راوړي او نور پیسې را سره نوي کیری بدل سبا راوړم. ګور بچي سبا بدل کیلی راوړم کنه. بچي لار نه ته مها پکیګا کور کې روټېم نو شپې به دې بیا څه خوړل. بابا دم تاسو له یو کوي نه کو آیا نه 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 کسور دادا نه قصوروار زم ز دومره بد قسمت انسان يم چې خپل بچي واړه واړه فرمایشونه نشم پورا کوله. شکیلا دا عین په خبرو مخه پکې دا خو ماشوم دی هر څه به وي. ز د خپل بچي په خبرو نه خپه کیږم زه خو د خپل بچي په خفګان خپه کیږم ځکه چې دی خفوي نو مال بیا هیڅ خون نه راکې. اینه بچي دا سر وروګه وګوره کنه تاسو خفه دي نه ها چې سبا دل هر سره وړم بیا خو به خوشاله کنه. بس ټیک تا زه به سبا خپل زوی له هر سره وړم اوس راکه یو غاړه. کامران بسهر کالج تزی لوزی دیگه نه ولی ما سه بنه کرده دیسا نه نه ما وی کنا چه پا موٹر سیکل که ور سر پیٹرول نشتا نو کل پیسی دی ور کرده نو تو وقتی خود رانه زر روپیه غسته دی کنا پیٹرول رو بارا آده سکی. اوه بابا من زباده زر روپو سه پیٹرول کی پچه لیک پیو برزی بس ختمی لگ نه دیر روپی کرسی دلی سرکوزیا بای تو با می دی دا پیٹرول نه دی کسی جوڑا کرا سڑیا خو پیسی دی بری که کنا. دیر زدر پیسی نبانی کو دا هر سده دی دی زبا زان سر زکا بر تو خوبا نو اوڑا با صرف و صرف دیر فدو خرچه نبانی کو چه سبای پا کار راشی. یه سڑیا تا بوزا کسی که او کنا دیالک لپیسی ورکی دوالا ها مورس ویبا الله بوئگن بتا دے وہ کامرانا بے گالا پٹھے مت شاہ سار و کالج تم سے اصل چ لاچ بابا مبارک تشی سر سشی سمنا آسان شي. Thank you.
ودري جاي لك دارو ستار بلارد زمرا تيس بي زي وسوكم كوكل نوبيا شي تشوشيب تدي بي جن جدا سوكتي دا دې کلی د خان زوی دی چې د خان بچیا یار خو دې خسړې دی خو دا ځي بړي ورسکار ګوري ان څور سر وکړو بس ویلې ټاڼې ته بوجو سر جی یو منټ بابا جانی دلتا پولیس نیولے ما سر جی خبر اسلام علیکم سی جوسے بولے خیر شاہ اختصاص و خبرہ ٹھیک دے جی زدل ریکویسٹ کوم چھے دازے لے پریدے گانے چھے کورتا راشی خواہ ٹھیک تا جی خیر خیر چوٹی شو لو شو مون در مزه صحیح ده زیا الله ماش کار میں ختم ہو او کنور سے کار بھی غم رہتا ہو خائے گورا زا پتا پویم اگر نور مزدوران پا وقت را گلیو تو زگے پا وقت چوٹی کلا زا تخپل کار کرو شبا ادھر گیا لکا ماتا ہوئی جی جی ٹول مزدورانو چٹکڑا تولی کار کے بس جی دالک شان کار پاتے دے چھ دا ختم کم نو بیا بچوٹی کما تا بس کا یا لکم چی جی خانا تا پتے دا دوم رزولا مولی کے ظلم پہ نکم خان دا کام چھوڑا دے کار تے ناخلم اے منشی ما تا خو کامچورا دا نا تخ کاری تخ چی دا یو مزدور نا
دا دوه کار اخلي انا ته وایا نن دې سو مزدوران راوستي جی جی سوار لسو اے منشي ما اوس شمار ستا غونده کې بیمانه کس ماله نه دی پکار دا سوار لسو کسانو کار دا سلورو کسانو نه اخلي او بوت په دې غریبانه نه ورچی ځه ورکشه ورکشه ستا غونده کې کس ماله نه دی پکار ځه ته چوټی کا دا ولا ساده دیړی او دی ایماندار اینام الله دې خوشاله کا خان جی امين سبق دی ویلې مونږ ته کولې شي او خان ما بی اے کړی دا تاسو وی بی اے دې کړی دا او مزدوری کې خان غریب سړی نه می سفارش تا او نه را سره پیسې شته چې رشوت ورکم د خپل بچو د خاطره دې دیړای لره وتم داسې کار وکړه چې سبا نه تما سره مونږی تنخواه به دې پوره شل زره وکړي ایڈوانس بزر کورتا ضروری سبا نه تر آزاد شل زر روپے خان جی اللہ خو مو خوشحالہ کا خان جی خدے مو خوشحالہ کا دزل زخمونا میں پرہر شول ترل راکر پزڑگی داس داغنا زخمونه بس جوړ شي د بلتن پچړو غسیم ک غسیم مړ بشم ربا
خبره نه وستو یاب عدالت ضمانت ور نکو ولی نبودی، و دیمول کی ایماندار پولیس افسران میشته دی، اگر نپیسه منی، اون نشیفارس منی، و بیا، یاد اگه ماشوم جنازه بلند داشته بیچ کم استاد زوی بچه لیه. شکل لگوری زوی قاتل دے قاتل مور دے مینے خود پلار دار مانو نو قاتل دل دب سزا مستحقی ترحم نہ شیرا شینو گلو نو
أسير دولبنا. شكيلا مون تالا طول لجرگي پا شکل کرا غليو زمون دا جرگو منا ستا خبر ٹک تا سي چور سيب زخو بدا دي زوی معاف کم او دوی تا بخپل زوی ملو شي خو زد خپل مر زوی تا پوس دا چانو کم زد آغا جرگا چالا یو سم پل زوی سر سر زم ستا مجرمي ما زم ستا مجرمي ما بلزوی زید نو پورا کرے اور سیکل میں ولے نوے اغسطے نو حل بنو شکل ازم مجبور ہے ماں مور بیزان پر چڑھا چڑھا مڑ کی شکل ازم مجھر گو مر منت دتا کو ازم مجھر گو مر یو کوروالا ستادا تسلیم بھی نہیں دیوانے کڑے یو کوروالا زمادہ تسلیم پلی دو پسڑن دے گی صدا کی فریاد چالے یو سم چالا نشب کولے دیکھتا چھتا نشب کولے جرگا کبیا بتا مور زی اوزوئی بات پہ خیرات کے غوارما موسیقی
جرګه ته یې مور د خپل زوی د پاره دا خو بس تا جرګه قبول کی خو سبا به دا تا له په جرګه درځي چې مال زما د زوی ژوند واپس راکا ته به سکې دا خو به ستا په جرګه ستا جوړې ډکه کړي او ته به په بدن کې سور کړي ګوره بیبي مونږ غریب خلک صرف د اولاد په دولت نازیږو او مونږ غریبو خلکو ته د اولاد د ژوند ښکلا او دولت دواړه یو دي ګوره ستا زوی زمونږ د ژوند ښکلا واغسته نو بیا زه ستا زوی له رڼا څنګه ورکم څنګه زه درته وایم دلته نه لاړه شه چې بیا دلته را نه شي بیا راځم ستا د دې کور په دور شل به ناست یم لکه د خیر مارانو شکیله کله خو به ته زما په دې جولای کې د رحم خیر راواچې کنه بیبی بدتمیزی در سره کول نه غواړم درته وایم څه دلته نه څه دلته نه چنن تا یو داسې مثال ورکړو چې داسې مثال تر نه چا نه دی قائم کړی خو تا ته هم دا ویم بیبي چې د ځان په شان تي ټولو خلکو ته دا پیغام ورسوه چې په خپلو بچو لږ نظر ساتي او نقصاني زودونه مه پوره کوئ ګنی ستاسو د یوې غلطۍ د لاسه به د غریب کور روان شي زه بیبي زه او د خپل زوی دیدن دې وکړه زه شکیل د پارس خوبونه لیدلی مورې
خو زمار مانونه د ازبو په سکو داسي زخمی کړل داسي زخمی کړل چې نو اسمم او نه راغېږم نه غواړم معافي د هیڅ چا نه غواړم معافي زما صرف پیسې پکار دي پیسې خبر نه ده چې دا بده خبره نه ده نه بیا بده خبره څه ده څه ده بده خبره